Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zem de Ikhlas Welfare Organization Khadim Ilyas Sahara Dauk Kitab Sir Dargay Shamilat Un Astaf Sir Nekh Pa Nekh Malgaru Da Saba Pa Intizar Yam Che Qismat Pa Mi Badal Shi Har Saba Che Kalara Shi Da Saba Na Mi Naprat Shi Da Ikhlas Turu Ta Ilyas Sahara Dauk Mukhatib De Malgaru Munga Ra Gali Dargay Shamilat Ta Zemung Yau Zakir Bhai De Yau Khog Insan De Da Ghazang Sare Bi Telepon Na Bi Tashiwa Da De Ba Chizi Kare Mung Ta Kade Ho Che دته د سیکل ضرورت دی ویل چیر یتیم دی او ډیر غریبانان دی د اخلاص ټیم نن راغی دته مونږ راوړو ویل چیر چې دته صرف دا ویل چیر ورکو خدا کور چې مونږ سونه هم لټاو نو د دې دونه د غمونو او دردونو د دې کور د هر یو غټ نه د هر یو دیوال نه زیات روزي السلام علیکم مورې وعلیکم سلام بچی مورې دا ته وایا چې ستا خپل يم اولوریانې دي د نوسید سره د کونډنګور د سره د مازور زوی دي د دې کور د سر سورې خو نشته استاس نه الله تعالی غسته دي تاسو د کور د سخت یو د زندگی څنګه تیریږي دا وړه په سقلارې د دې کپړې پایزار کم چې د سیالو بچې دي هغه هم مازور دي نو د زندگی څنګه تیریږي یاره بچې دا بس دغه سي تیریږي نو یو را له خیر زکات راکی بل را له خیر زکات راکی بس وخت یې تیر شي ورځې یو بل ته وګورو د شپې غمونه چړو غریبي زموږ ډېره زیاته ده دغه اوه لوڼه مې دي دا درې لور نوسی مې دي یو مینګور ده دا راته دغسې ناستې دي نو یو بل راله خیر زکات راکوي په هغې باندې بس وخت یې تیریږي نو یو بل ته ووایمه خیر زکات راکړي چې دوی لی پاخه کړو ورې کول نو بس دغه وخت یې تیریږي بچیه ډېر د سختې ژوند دی خو الله دې نور سخته نه راولي چې دا خاون او زوی مې جم دی بیا مې هېڅ سخته نه وه خو چې هغوی مړه دي بس هغه سخته ده او دا شپږ اووه کاله وشو چې دا سخته ده په مونږ تیریږي ګټې سړی خو سمدلاسه د ملګرو سره ناستو خبرې کولې په خبرو خبرو کې تسا لاړ بس خپګېږو ورته خپۍ ورته بس هغو ځان الی مونږ نالو بس خپۍ د قشان ناست اوس ته داسې ضرورت شته بد چې د سکول یا د کور یا د سچ هغه تاسو ته په کار یو نه وي شته څه ته دی بچې بوټان دي د سکول مې نشته سکول بوټان دي نشته سکول کې تاسو قاری او نور څه نشته کاپیانې او پنسل نشته دې ټولو نه جوړیږي 542676 روپۍ پدې کې چکن دی نن بارشکار اوستې دا دې ته کم سامان راوړې شوی دی تاسو دا کته شي دی لس لور جوړې بسترې راغلي ته دې ټول کور د پاره پیزار راغلي دی لس جوړې دی ته د زنانو کپڑے راغلي دی پیزار راغلي ته دې ماشومان د سکول سادرې د سکول بنینو راغلي دی سبزی راغلي دا دوی ته وړه راغلي دی او د دوی چاول دی پدې کې په 166000 روپۍ باندې دارشکې شوی دا او د دې سبزیانې غوړې دالونه واشنگ مشين او د دې استري چکن د دې ضرورت سامانو دا ټوټل پیسې 224200 روپۍ جوړې شوی دی او د دې کور زمونږ سره بقایا پاتې شوې دي 318476 روپۍ دا که زمونږ سره زمونږ د اخلاص ولپیر اورګنایزیشن صدر حمید الله روري هم موجود دی حمید الله روري صاحب ته زه خواست کوم چې هغه راشي او د خپلې مور ته د خپلې پیسې په خپل لاس حواله کړي الحمدلله یتیم اواز پروګرام د غیر اشکې نه د سامان نه بعد چې کومې پیسې د دوی زمونږ سره پاتې شوې په هغې کې تاسو لیدی شئ نن په هغه کور کې ولاړ یم او دا کم زینه چې تاسو وینې یو کمره دغه ورته جوړه کړی ده الحمدلله او دا دویمه کمره ده دغه دریمه کمره ده سره د برانډې چت الحمدلله غ جوړ کور به هم تاسو لیدی شئ چې په سه حالاتو کې او دا اوس هغه نوی کور دی د دوی چې درې کمرې کور سره د برانډې ورسره هغه وړوکې غونته کچن یې هم روان کړی دی لږ کار بې پاتې دی الحمدلله د یو کامیاب پروګرام نه بعد تاسو هغه پیسې په داسې ځګیو لګې دي چې دې بچیانو سر هم په سوري شو هغه رشکۍ هم چلیږي 3000 روپۍ هفته ورله راوړي د دې کور هغه سفر په مخ په وړاندې روان دی الحمدلله خدای دې روغ لري او خدای دې په ډکو منګولو خپل کور ته راوستې کړي هغوی هم ماشومان بچي پریښي دي او مزدورۍ لتلي دي خو چې زموږ سره دا لاس انداد وکړو نو دی ډېر ښه وکړه او زموږ نورې سواس نه کېده خدای ته وایي چې دا کور خو ماشاءالله ډېر زبردست جوړ شوی دی ډېر ښایسته جوړ شوی دی خدایو نظر ماته چې پکې ما ولیدو کنه دا نظر ماته هم پکې د سده پاره ځوړن کړی دی او دا مشوره ده چا دا هغه لکان چې مکار لرا وستي بس هغه به پکې چرته خوک شو او بل وېده جوړې ورګه لګه سپیا کا پکې ځوړن دی چې دا موږ د نظر کې ګونه دا می دا
دمو